د غزل نه مخکې یو دوه شعرونه وایم چې ژوند به درته لار ښایي زه د غاره ووتې، ژوند به درته لار ښایي زه د غاره ووتې، زه د کلي غړی شوې زه د ښاره ووتې، هسې مسخره کوم اوس په ما ښه نه لګې، لاړې اشنا شیخ شولې زه د کاره ووتې. غزل مې و چې زورور خلک همیشه خبره مسته کوي، جانان دا ځنې ځنې کار زما د قسته کوي، زما په شان له عزت خلاص او سر وهلی به وي، دې زمانه کې چې د چا سره څوک مرسته کوي، ستا د ښکلا لیونی ستا درته مدام ولاړ وي، ستا د ښکلا لیونی ستا درته مدام ولاړ وي، ستا تابعدار دی ستا بیګار خو به سمدسته کوي، دا زړه مې ستا غم ته خیرات کړو ژوند قربان شلته، دا زړه مې ستا غم ته خیرات کړو ژوند قربان شلته، غم دې زیاتېږي رو رو نوره پسې نوسته کوي، ما ډبروال چې ماشومان ویني هم وخاندي او زما ټپه زما غزل پسې پیوسته کوي. بل غزل عرض و چې لکه په شعر چې مې مازغه وخوړه، غم دې جانانه راله زړه وخوړه، مړه به یم خلک به راتاووي رانه، خلک به وایي چې دا څه وخوړه، راځه میلمه خون دې په خپله غاړه، دې خاورې غټ غټ میلمانه وخوړه، د کلي پینډه کې سم ځان سره وه، لکه ښاری دې هیڅ نه وخوړه، په ما او تا کې فرق دومره دی چې ما مې زړګی وخوړ تا وړه وخوړه، وایي جانان الله به خیر وکړي خو که ډبروال لږ شان ساړه وخوړه.